داسې په ډکو سترګو ماته دې کتلی نه وې، تللی وې یاره خو چې شاته دې کتلی نه وې. داسې په ډکو سترګو ماته دې کتلی نه وې، تللی وې یاره خو چې شاته دې کتلی نه وې. تل دې خواږه را کړي مال، تل دې غم پرېښود. تل دې خواږه را کړي مال، تل دې غم پرېښود. تل چې زما د زړه رضا ته دې کتلی نه وې. تل دې خواږه را کړي مال، تل دې غم پرېښود. بیگا دی ټول شپه په یخ باندې تیر کړل، بیگا دی ټول شپه په یخ باندې تیر کړل. چې بیگا تلې وې سبا ته دې کتلې نه وې. چې په دنیا کې دی دا ود مینه هم کولا، چې په دنیا کې دی دا ود مینه هم کولا. زړګې بیا خو چې دنیا ته دې کتلې نه وې. بزله سورې لاړ جانا نه اوف زما د مینه. پزړو سورې لاړ جانا نه اوف زما د مینې. چې ابتدا او انتها ته دې کتلی نه وي. منصوره دلته څوک د مینې نظر څه کوي؟ منصوره دلته څوک د مینې نظر څه پیژني؟ منصوره دلته خو چا ته دې کتلی نه وي. داسې په ډکو سترګو ماته دې کتلی نه وي، تللی وې یاره خو چې شاته دې کتلی نه وي. بیګا دې ټوله شپه په یخه باندې تېره کړله، چې بیګا تللی وې سبا ته دې کتلی نه وي.